د وخت مړاو ګلونو ته سپرلی وم صاحبه، یو وخت خو بل ها د کار سړی وم صاحبه، یو وخت د یو ښکلي نه به نه کلارېدمه، یو وخت د یو چا د کوڅې سپی وم صاحبه. السلام علیکم ګرانو کتونکو، جعفر شاه درویش یم. نن یو ځل بیا د یو ډېر زبردست زلمی شاعر خالق نور یوسفزی صاحب خوا ته راغلی وو. یقینا چې دوی سره مونږ مخکې مرکې کړې، خو د هغې ډېر وخت شو. نن بیا رالو، دوی سره به خبرې اترې کوو، د دوی شعرونه به هم تاسو سره شریک کوو. راځئ چې ملو شو سره. څنګه استاد جی، ښه یې؟ بالکل ټیک ټاک یم. او جعفر صاحب، یو ځل بیا درته په خپله علاقه باندې هرکلی وایم. هرکله راشي، په دومره لنډ تنګ وخت کې تاسو وخت وباسئ او په دغه ملګرو پسې ګرځئ، نو دا ډېره غټه خبره ده. ډېره زیاته مننه کوم ستاسو. دا راته وایه، څنګه شاعري مو څنګه روانه ده؟ او آیا مخکې د کتاب څه سوچ مو کړی دی کتاب چاپ کولو؟ د کتاب د چاپ کولو کوشش خو روان دی. ګورم چې معیاري لیکل وکړم او بیا هغه کتاب ته ورکړم، نو ښه به وي. او بل شاعري جعفر صاحب داسې ده چې مخکې حالات داسې وو چې وزګار به ورته، نو شاعري به ډېره ښه کېده هغه وخت کې. وخت راسره اوس چې کوم دی، نو وخت داسې دی چې ډېر لنډ تنګ وخت دی. خو بیا هم خپل کوشش کوو چې څه الهام راباندې کېږي هغه چې کوم دی خوندې کوو. کتونکي په انتظار دي، نو غواړم چې سم ښکلي ښکلي رومانی شاعرونه راسره شریک کړي. ټیک دی جی جعفر صاحب، کوشش به کوم چې داسې شعرونه راته ووایم چې ستاسو استاد دغه مینهوالو خوښ شي. اوس دا وخت کې یو غزل زما مخې ته چې کوم دی، دا هم نوی غزل دی چې چرته دی وګورم درشم درپسې چرته، چرته دی وګورم درشم درپسې چرته، ژونده ته ښکلی خو خدای خبر چې یې چرته. او مونږ ډېر پاتې خلک، مونږ ډېر پریوتی خلک، مونږ ډېر پاتې خلک، مونږ ډېر پریوتی خلک، مونږ د پیسو د پاره چو جامې چرته، مننه او چرته شراب، چرته پیاله، چرته ساکی او مینا، چرته زمون، چرته شراب، چرته پیاله، چرته ساکی او مینا، چرته زمون د خوارو برخي او مزه چرته. مننه او کده وو راوړلو نوی مجبوری دا عباس، کده وو راوړلو نوی مجبوری دا عباس، د حسین سر مبارک چرته او نیزه چرته، چې مونږ ته وښایي زمونږ دا وحشي شکلونه. جعفر صاحب، چې مونږ ته وښایي زمونږ دا وحشي شکلونه، برداشت کولی شو مونږ داسې آینې چرته؟ او دا به سازش وي د اغیارو خالق نوره ګینی، دا به سازش وي د اغیارو خالق نوره ګینی، زما او ستا ترمینځ دومره فاصله چرته. دغه نوی کلام و جعفر شاه درویش صاحب چې تاسو ته مې پرزو کړو. انشاءالله کوشش به کوم چې نور هم څه کلامونه درسره شریک کړم، ولې چې تاسو دومره لرې نه راغلي. بل کلام دی چې دا ډېر زوړ کلام دی جعفر صاحب، د شاعرۍ ابتدا چې کله وه، نو په هغې کې ما دا کلام لیکلی و چې د حسن پلوشې خو د نگاره سړی وجنی، قاتل د حسن پلوشې خو د نگاره سړی وجنی، قاتل نظر دې اوس هم سم د واره سړی وجنی، او اوس نه بوزي سړی سړی د خوړ غاړې ته مرګ لا، اوس داسې وخت راغلی چې په لاره سړی وجنی. څه مینه رانه غواړي تمام عمر ستا په څنګ کې، څه وخت دی چې بیکاره بېروزګاره سړی وجنی، او تر څو پورې به زه د شرافت جامه کې ګرځم، تر څو پورې به زه د شرافت جامه کې ګرځم، د ظلم انتها پروردګاره سړی وجنی، تراخه د ژوندون د ترخو زهرو نه تراخه وي، دا ډېره غریبي هم زما یاره سړی وجنی، تراخه د ژوندون د ترخو زهرو نه تراخه وي، دا ډېره غریبي هم زما یاره سړی وجنی. او شعرونه زما لولي او دا وایي، خالق نوره خیالونه دي خواږه دي قلمکاره سړی وجنی. ډېره زیاته مننه
جعفر شاه درویش صاحب بل کلام دے چھ دخل کو عقیدے بپا آسان خرابی گی دخل کو عقیدے بپا آسان خرابی گی آخر زمانہ بد مولانا خرابی گی او د عشق د انتہا انجام بسی خبر نیم پ عشق خسڑے د ابتدا نہ خرابی گی مننه د عشق د انتہا انجام بسی خبر نیم پ عشق خسڑے د ابتدا نہ خرابی گی ورنا ولاړ ختم شو زما استاد لاس لاړ ختم شو زما استاد لاسا دنیا دا دا به هم زما استانه خرابیږي او جعفر صاحب عباس ابن علی را کې پیدا کړی نه ربا عباس ابن علی را کې پیدا کړی نه ربا حالات ګورې بیخی د کربلا نه خرابیږي او څه بازی بازی خلق د خندا په معنی پوها څه بازی بازی خلق د خندا په معنی پوها او څه بازی بازی خلق د خندا نه خرابیږي چې څنګه خربوزا د خربوزې نه رنگ اخلي انسان هم لکه رنگ اخلي زمانه خرابیږي او زما د زړه زخمونه چې اوبه کوي خبرې معلومه شوه چې دا د مسیحا نه خرابیږي او د خلکو هر سبا پسې راتلونکی سبا ښه وي زمونږ هر سبا د هر بیګا نه خرابیږي. ډیر ښه ډیر ښکلی ډیره مزې کړې ده ګرانه غواړم چې اغا زوړ غزل را سره شریک کی چې یو وختو دی خکولی نو بیا بیا زاری دم دا ټول غزل را سره شریک کی. بس الله پاک مو زړه ته قتل تاسو دغه کلام غوښتنه وکړه بالکل د موبایل په سکرین را مخامخ دی چې د وخت مړاو ګلونو ته سپرلې و ما صاحبه یو وختو خبل ها د کار سړی و ما صاحبه یو وختو د یو خکولی نه ونه کلارې دم یو وخت د یو چا د کوسه سپه او مصاحب د وخت مړاو ګلونو ته سپرلې او مصاحب یو وخت خبل ها د کار سړې او مصاحب یو وخت د یو خولې نه ونه کلارې دم یو وخت د یو چا د کوسه سپه او مصاحب منم چې جانان بوس پخپل نشه مستوي منم چې جانان بوس پخپل نشه مستوي یو وخت ضرورت یو ما خدای او مصاحب او یو درز بشو چې سر ورانه استلره پروتو ګنا به زما سوا افغانه او مصاحب او پدې زدا چان خو خې د مې باور دی وشا غریب وم ګینه خخ کولې زلمه او مصاحب او زا خشو چې د روح رانه پخپل رضا لاړه خشو چې د روح رانه پخپل رضا لاړه د هر سړی پسترګو کې از غیو مصاحب او دوه ورځې ژوند می راوړلو دنیا ته خالق نورا په مثل د ګلاب لکرې دی و مصاحب. ډیره زیاته مننه درویش صاحب دغه ستاسو فرمایشو چې ما پوره کړه ستا د مړاو سترګو په ماتم لیونی شوی دی ستا لیونی ګرانه ستا په غم لیونی شوی دی من نو دوانو خدمین انتها کړی خدا د چی زل کوند زیاته هغه کم لیونه شوی دوانو خدمین انتها کړی خدا د چی زل کوند زیاته هغه کم لیونه شوی دی اوستا کردار خپل کړو اداکار را شو ګورا دلته مې بچی استا پشان سم لیونه شوی دی او خدای ته په هیګه استا اختیار دی ته مالک خو خیال کا چرته وکړې نو ادم لیونه شوی دی او خیال ته چې میونه رسی وایي چې دا کفر دی هسې توکلی دی محترم لیونه شوی دی او دا په خالق نور څه بلا شوی نه پوهیږم هر وخت لګیا وي وایي مرم لیونه شوی دی. کوشش کوم چې یو کلام در سره بل شریک کړم او خوخه مونه ده چې د اخیری کې ته لږ تر نوم وکړم دوه بنده به ریکارډ کړو چې څه خبر یې ته زمانه په ما ستېرېږي ګرانه څه خبر یې ته زمانه په ما ستېرېږي ګرانه
آخر څنګه د کلم پوها چې يم ولې به زبانا وای څنګه د کلم پوها چې يم ولې به زبانا څه خبر يې ته زمانا پماس تیری گرانا جعفر صاحب شعر دے چه د خټو کچ کور وی د توت سوره وی گرمی وی چه د خټو کچ کور وی د توت سوره وی گرمی وی پدالان کې چې پبیرا کې د ټال سره یاري وی وخت وای چې راستون شي زخف یم دوران وخت وای چې راستون شي زخف یم دوران وای څنګه د کلم پوها چې يم ولې به زبانا څه خبر یې ته زمانا پماس تیری گران اس کا هر سنگ حالات وی لکا غر ورت ولاړیم خالق نورا وخت گزار دے برابر ورت ولاړیم پما کمی لوب اوشوی سو خبر نشو زمانا پمک می کانے اوشوے سو خبر نشو زمانا وای سنگا دکلم پوہا چیم ولے بے زبانا سا خبر ایت زمانا پماس تیری گرانا ہاڑیر ہوڑیر کلی خالق نور صاحب ډیره زیاته مننه چې تاسو په دغه مسور په ټایم کې موږ ته خپل قیمتي وخت اوښکو او موږ سره مو دومره ښکلي ترنم او دومره ښکلي شعرونه شریک کړو. ډیره زیاته مننه ستاسو نه هم وخت ستاسو قیمتي و چې راغلی او موږ ته مو خپل قیمتي وخت راکړو. ستاسو نه ډیره زیاته مننه کوم جی. مینوالو یقیناً چې ستاسو به د خالق نور یوسفزي صاحب دغه شعرونه خوښ شوي وي. ډیره زبردسته شاعري ده مخکې شعر کې او په دې سره موږ ته راکړئ اجازت چې چرته هم یې خاد او آباد بریالي اوسئ. د لوی الله په امان.